د سوي ژوند نه په یو سوي شان داستان لګیا شو، زما د زړه ترجماني کوي زبان لګیا شو. چې د عمرونو ارمانونه مې تړلي و پرې، هغه خپلوان چې مې د ځان نه ټول شړلي و پرې. چې د عمرونو ارمانونه مې تړلي و پرې، هغه خپلوان چې مې د ځان نه ټول شړلي و پرې. ما چې شروع کړي شوګیري او ما چې خوب پرېښودو، دا مې دنیا ته یو ثبوت د مینتوب پرېښودو. زه د ازل د برخو څه خبروم برحلاړه، زه د ازل د برخو څه خبروم برحلاړه. غمجن شو پاتې د یو ګل د مخ نه پرغلاړه. دا یوه پیغله و د حسن خزانه وسمه، زما و خوښه خوښه هم په مامړه وسمه. څه یې نامه مسکان چې څه به یې مسکا کوله، څه یې نامه مسکان چې څه به یې مسکا کوله. ټول پیوندونو د بدن به یې رڼا کوله. مونږ ناپوهه و بیخي په لیونتوب مین شو، مونږ په یو بل باندې ښه په ماشومتوب مین شو. په کلي چم او په ګاونډ باندې چرچه خوره شوه، په کلي چم او په ګاونډ باندې چرچه خوره شوه. زمونږ د مینې خبر خور شو، اوازه خوره شوه. زمونږ د مینې خبر سو هرخوا شور پورې شو، د بعضې خلقو سم په زړونو لکه اور پورې شو. ځان له به ناستم د هغې به مې سوچ فکر کوو، ځان له به ناستم د هغې به مې سوچ فکر کوو. یا به مې مور سره اکثر د هغې ذکر کوو، خو مور به مې وی راته چې نیم دې کړی نیم پوره کړه، واده به وکړي بچې مخکې خپل تعلیم پوره کړه. وخت تېرېدو هغه زما زه د هغې په تمه، وخت تېرېدو هغه زما زه د هغې په تمه. چې بلا یو شو تېرېدې ورځ یو شپې په تمه. په ما افغان جوړ شو، د خلکو خوشحالي جوړه شو. زمونږ په چم کې د یو کور کره خالي جوړه شوه. دغې ښادۍ له ډېر خوشحاله لوی واړه به راتلل، دغې ښادۍ له ډېر خوشحاله لوی واړه به راتلل. د هر طرف نه د هر کلي میلمانه به راتلل. دې میلمنو کې یوه راغله د دولت میرمنه، نوره بوډۍ وه خو ډېره د جرت میرمنه. دا یو بوډۍ وه د ډېر وخت نه کور په کور ګرځېده، د دې یو زوی په طلب کې د انګور ګرځېده. په دې ښادۍ کې په یو پیغلی نظر پرېوتو، په دې ښادۍ کې په یو پیغلی نظر پرېوتو. کوم چې زما په زړګي وار لکه خنجر پرېوتو. پیغله همزوله کې یو دنګه شان خوسۍ ښکارېده، په حسن سم لکه په ستورو کې سپوږمۍ ښکارېده. دا هغه پیغله وه چې زړه و زما ځان و زما، دا هغه پیغله وه چې زړه و زما ځان و زما. د چا په مینه چې دا خوږ زړګی ودان و زما، های های په مینه کې زما راغی نقصان پیدا شو. ما ته په مینه کې هم جوړ شو رقیب جان پیدا شو. و زورور هغوی کار به په دولت کولو، و زورور هغوی کار به په دولت کولو. زه وم بېوسه ما زاري ما به منت کولو. هغوی پلار سره خبره په دولت شروع کړه، هغوی په زور باندې قصه د محبت شروع کړه. هغوی په پلار ته یې بنګلې ګاډي نوټونه ښودل، تی سره برغ به هېڅ نور د لالچ غرونه ښودل. پلار سره ویې کړه رشته، پلار یې مجبور کړو ورله، په دې بدله یې پلار په سرو نوټونو سور کړو ورله.
دا د ربشانو دا خبر چې تر مسکانه لاړو دا د ربشانو دا خبر چې تر مسکانه لاړو شوله خپه د افسوس آهې له زبانه لاړو هغې وې نه بابا په زور خو کلی کور نه کېږي مینه خو زړه کې وي بابا دا خو په زور نه کېږي پلار په غوسه کې ورته وي ما ستا رشته کړې ده منل لازم دی پتا ما دا فیصله کړې ده د پلار او لور ترمنځ وشولا کې دې خبرې چې لور یې ووي دا دي ټولې پې دې خبرې لورې ویل زما په خوښه زما کور دې وشي لورې ویل زما په خوښه زما کور دې وشي که داسې نوي انتظام راله د ګور دې وشي خو پلار یې چېرته منل پلار خو یې بنګلو ته کتل بل د هغوی سره یې خو ډېرو پیسو ته کتل په غم کې ګیره او په یو دوه کې حیرانه شوله هغې د مینې سوچ کولو سرګردانه شوله که د پلار ومني نو وینه ګټي مینه بایلي که د پلار ومني نو وینه ګټي مینه بایلي که د پلار نه مني نو مینه بایلي وینه ګټي داسې خفه خفه ناڅاپه زما خواله راغله ښکاري د ژوند نه ناامیده شو څلاله راغله ما ته ویلي دا اخر دیدن ستا کور کې کیږي نور ملاقات به بیا زما او ستا په ګور کې کیږي دغه یووي او روانه شو بهر لاړه حیران شو مخکولا مې له نظر لاړه ما هم ویل دغه چې بې له تا به څنګه ژوند وي چې پکې ته نه یې د هغه ژوند به څنګه ژوند وي څه ناخبر د ښه او بد نه بې تپوسه شومه زه ناخبر د ښه او بد نه بې تپوسه شومه په دغه ځای کې زه راپرېوتم بې غوجه شومه زه ترېنه 2 ورځې وروستی شوم بېوسي وه زما خو زه مجبوري دا بېهوشي وه زما بس د هغې نه څنګ په هوش کې چې راتللو زما په هغه لور بس د هغې په قدم تللو زما د خودکشۍ په تکل تلم یوه درې ته لاړم د عاشقانو د قبرونو مقبرې ته لاړم ناڅاپه خیالو ما ژبه فلسفه ولیده ما په یو قبر باندې دنګه شان ښځه ولیده چې مې ناڅاپه په ښځه نوم د مسکان ته خیال شو زما د خپل سوي ژوندون سوي داستان ته خیال شو هغې په مړینو هم ثبوت ته محبت پرېښودو هغې زما دپاره داسې وصیت پرېښودو دا وصیت دی زما دا په ما مین له پرېږدی زما د قبر خوا کې زی زبیر غمګین له پرېږدی ملا جایز دی ما له اوس کو خودکشي وکړمه کو زبیر بیا غمګین شم بیا د چا دوستي وکړمه کو زبیر بیا غمګین شم بیا د چا دوستي وکړمه